أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مخي آيات كي تاسو مساجد صلاة متعارف خبر وردا كده مساجدنا من كول خلق لا سكسنا الله جل جلاله دير وي ظالم ويلي او بيان تاسو تاهي كي تفسيرم بيان کرو چې د مساجدونو منع کول دا په څو طریقو سره او بیا د هغې نه پس د یهودو تذکرې ذکر شوې چې دوی به په دغې مساجدو کې د خرابې کوشش هم کولو. حالان کې الله جل جلاله فرمایل مسجد خو ډېر د یرې واله ځای دی، دا الله ته د سجدې لګولو ځای دی او د یاد دهانې ځای دی. دې ته به انسان ډېر په عاجزې باندې راځي. لهذا یهود او دارنګه د مکې مشرکان دي به چې خانقاهبې ته داخلېدل دیر پناز و نخروسا اللہ اوی دا سی خلق دا پار دنیا کی رسوائی ہم دا آخرت کی خو عذاب و لبیاری زیاد بے. اس نم دی آیت کی چکم شان نزول لے دا آیت دا سوی مصیباری چکم دا قبلی مسئلہ دا دا داغی نفس نازل شوئے میں دا دیر روز تو نازل شوئے خوشن کے حضور پاک علیہ السلام صحابو دا حکم بیا بیانولو چنا آیت لانکی بسے ہو لگوئے دا لانکی بسے پلانکی بسے دا آیت دیر روز تو نازل شوئے آغی دویمی سپاری نفس دانا دل شوئے دے لومنی کے کل نبی علیہ السلام دے شان نزول دا سے تقریبا سرو بینز شان نزول دے آیت بیان شوئے دے خوچی صاحب جلالین والا کم شان نزول دے ترجیح ورکل دا غدا دے نبی علیہ السلام کے کل دا مکیم و کرمینا حجرت مدینی منوری تاو گو لومنی حکم پا مکم و کرمت دا منزل دا حکم خانکابی طرف تو بیت اللہ شریف تا اگی طرف تا باغی منزل کول خو چکلا دی یهودو او دغرنگی دا مکی مشرکانو نبی علیہ السلام و صحابری ارجاد تنگلن اللہ جل جلالہو دا حجرت حکم رولے گلو تاسو مدینی منوری تا حجرتو کے دا مکی کافران دا تاسو باقی نپریدی اور دیر تاسو خلاف سازشلو تیار کردی. چکلا نبی علیہ السلام مدینی منوری تا حجرتو گو ال دا یهود اسیدل یهود یعنی بنی اسرائیل اسیدل ال دا ال دا کہ نبی علیہ السلام دا حکم راوی جتا بیت المقدس طرف تو سوز کوا اور حکم ہر دے کی چوی دا زمونگ صرف خانہ کعبہ طرف دے نو مونگ دا خانہ کعبہ عبادت نکو دا خو زمونگ یو طرف دے ال تا شکل نبی علیہ السلام تا حکم را دے جوز باقی بیت المقدس طرف تموز. لہذا یہود دل دے کی پا نبی علیہ السلام آنے الزامات او دارنگی صحابو تا بیتان و تشنیع ورگولا اگر ایمونگ دا تنوی چی زمونگ دین حق دین دے سنگ روائلو لے کر روائلو لے زمونگ کے طرف دے رجیب آجیب و خرافات دے وی نبی علیہ السلام تا او د نبی علیہ السلام خواہش مدینہ منورہ کې انداو اگر چې موږ مدینہ منورہ ته هجرت وکړو هر وخت به اسمان ته بیا بیا راځي کته او الله جل جلاله به ذات صدور دې په هر یو کس په سینې پر راز باندې الله قادر دی. دی وخت چې موږ تاسو په لګي کې ارادي دي الله ته ګوره معلوم دي عليم به ذات صدور تاثیر د الله صفات دي. نبی علیہ السلام ماته چې اسمان ته کته برابر زمو چې بارګه بتان ته راځي قد نرى تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلة ترضاها آل آیت دینا مکی نازل شوئے ہر وقت بھی اسمان تا جاتا آرمان دینا مدینہ منور کی کہ کاش یمو مدینہ کی خوش دا طرف پہ خانہ کعبہ بھی نڑی رب خوئے اللہ سو راجبا پیغمبر علیہ السلام بانے نظر دے نبی علیہ السلام جگہ مدینہ منور کی شپان اسمیاش دے یا اول اسمیاش دے بیت المقدس طرف تا ہوندو کو خو آرمان دا خانہ کعبہ ہو
یو رجو موز تا ولارو او دقرنگ یهود و نصاراو تیب نبی علیہ السلام دستان و تشنی ورخورا صحابه کرام دیر جات تنگول پی معلوم شد زمونگ اسمانی چکم تورات دی و زمونگ چکم پیغمبر دی اگر طول صحیح دین دی داتا سو جکم دادی که دا نعوذ بلا ٹک ندی او پر زمونگ کبلی ترونی دی کرونی دی دی یهود و کبلی بیت المقدس و نبی علیہ السلام ارمان داو یو رجو نبی علیہ السلام موز تا ولار دی صحابه کرام مصر بلاشی ولار دی دغم منافقان و دا بلا کسان بچی ولارو فمانزکی حکم را رجی اے نبی علیہ السلام خانہ کابیتا مقراوارا اس صحابہ کرام و نبی علیہ السلام بچی ولارو دی دمرا تابدار دی اکیلو کے سنگے تی حضور پاک علیہ السلام مقراوارو دو فورا صحابہ تس اجبت تابدار دی چاہتا موسم نرے کلی چی داوری کی اتباع دمرا ضروری دا مقراوارو فورا دیو خواہ چکم منافقان دلو فورا سلامی چار بس پیدالا سنگا پیغمبر دن عوض باللہ چی نیم موز دیق ہو کو نیم موز دیق ہو روانو لو دقا ٹیم اللہ جل جلالہ بھی آو بسی آیت رو لے گو اے نبی علیہ السلام فدی مجلس کے میں تا تختار کول چکم ستا تا بیدار دی او کم تانا منافقان دی پھر بلگری بدے اشارت نبی علیہ السلام تا او چی دیں گے سلام روانو نبی علیہ السلام چی کنا مون پارے رجو اچی کن بر رکا دے ادری رکا دے گو اپا خفل ہار برقرارو اچی کن دیکھ واؤ اسے کہ داغین مخ کی حکم دیکھ واؤ او بے ایزم خانہ کابی طرف تا روڑے دو تو صحابو اوڑا کی دا خبر رالا خوچون کی صحابو اوڑا دا خبر اخکارا کلے ندا اور دا اللہ ہو جار چا بچینی بانے قادر رہے صحابو اوڑا کی دا مونگا شفال اس پا اول اپنی آشی مول دے بیت المقدس طرف تا ہوگو لکی اوڑا دا خبر رالا لیا مفسرین میری کرے آیا دا دی منزلو بسکی یعنی آیا دا منزلو اللہ تا قبول دی او کو قبول لی فوراً با نبی علیہ السلام علیہ جبرائیل علیہ السلام را رہے وما کان اللہ لیضیع ایمانکم ایس ولاتکم اے نبی علیہ السلام صحابو تا دی او آیا چدا تاسو دیکھو کہ منزل کردی آگا اس کے حکم زمان دیکھو آؤ اس نے حکم دیکھو را رہے آگا منزل تاسو گولے سائل دی لچسنگ نبی علیہ السلام دیکھو مخرا وارو رو پا مدینہ منورہ کی خانہ کا دی طرف تا دی یہود دو مدینے اگر اعتراض کو نبی علیہ السلام آنے جی دا ہوئے دی تو جو نبی دی مدینے ترانے زمونگ قبلی تا دی مسئلے ہو او اس شفارت اولیس میں احتزان دی سلے کو او ملگرو تو میں چلے کو آمار کرے دا ایک مکمان نازل شد یہ لکھ زخو دا کل اختیار مطابق نہیں لگیا دا کو اللہ ما تفکم ہوگو کہ زم شرک تا مقوم کو مغرب تا کہ شمال تا کہ جنوب تا عرب آجی مقوم دا خمات اللہ حکم گئی دیکھو ہم اللہ موجود دے دیکھو ہم اللہ موجود دے دیکھو ہم دیکھو ہم او سب اور حکم ماتا بیت المقدس طرف تو او سب اور حکم خانہ کعبی طرف تو شو او دین مکم خانہ کعبی طرف تو ہر زی اللہ موجود دے لہذا تازو تبی خبری مکہ لگی گئی شکل یوکو اکل بلگو دا خو زمان پا حکم کی تبدیل راو سلی اللہ جل جلالہ وقتاً کو وقتاً بخفل حکم کی تبدیل راو لی اوات اختیار رہے لہذا دی یہود مانے رد را رہے او یہود جا ٹول پا کلا رکی ناس شیر واقعی دا غواغ پیغمبر رہے یو شان نزول چکم جلالی شریفی کلی در رہے دیم عبداللہ ابن عباس جنہوں اس گاڑی ایک لکھ مفسر رہے رئیس المفسرین وقت بے لکی دیو یو پیرا مونگا حضور پاک علیہ السلام یو علاقی تا اولی گلو دام بے رحم تفسیر دی دی کرنے یو علاقی تا لارو نو اتباعی کتا سوشیال کیوں دی سڑی یو علاقی تا ورشی گرو نو دیر زیادی آگا علاقی کے لام دے تب تور تم دیر زیادی اس رو بیشتے زمان اللہ وزمانے کو بیشتے بنوے نو یو علاقی تا روانو روانو گلان صحاب اکرام دی سا خدمت دبارے دے گرو تو یل تا مو مانے دشپی دا محسوطان مود و سہر مود را بانے را گے نو خدر روز انسان بجام علاقہ کاری نو دیر لر علاقی تا شکر اللہ رو یا دا محسوطان مود صحابو بھی کرے یا سہر وقتی چون کی تیارہ کی مود رو نو یو بل تختاری ظلم نو بل دا غرون علاقہ و مکہ مکرمہ یو بل دیوی چیل کسو خام وقتو نا خطا کی دی ملگر امامتی سر مود کلوے خو یو بل دا ملگری نخ کارے دا میں کم ملگر ہو جسنگ موزو کو ہر ملگری جسنگ موزو کو آغاز اکزان صدا سے نشان راہ کو چینی ما دیکھو امک کرو چیکل سہر شو نیو ملگری دیکھو امک کرو بل ملگری دیکھو امک کرو بل دیکھو بل دیکھو ہر یو طرف جدا جدا ہو شد چو شاید ابھی گا چی رموز تیارہ کے کلو ما سوزا نہیں آیا تا با اللہ تا قبولی ہو کو قبول بنی اور مو دو خدا خانہ کبھی پتن گلے گی را چونکہ والا ناشنا لاتی تا دلو اور بل دا کفار و زمانہ وا سہر شا نبی علیہ السلام مجلس سے تکلا واپس صحابہ کرام را لو یا رسول اللہ مو خجی پتہ نہیں سے چاہتی قوم اس کے لئے امو کو تحریم کرے وا وہ تیارڑی رضیہ دوا اللہ جل جلالہ صحابو خبر اگلا نبی علیہ السلام آنے آیت را لے نہ اے نبی علیہ السلام وللہ المشرق والمغرب کہ صحابو ہر طرف تبوت کرے دیکھو ہم سے موجود ہیں دیکھو ہم زمان قدرت موجود دے دیکھو ہم موجود دے اور دیکھو ہم موجود دے اے نبی علیہ السلام صحابو دو آیا کہ دموز اعادمہ کرے باستا سمون شوئے رہے صحابہ اکرام بیر خوش آئے رہے کہ بورا دموز دا حکم دموز دا عمل مطابق اللہ سنگ آیت رہو لے گلو یعنی گرانا وڑے رضیہ تھا کہ دبی گانی موز اعادمہ رائے گلدے اور سال لکل دبا سبتن موز دم کہتے ہوئے گرانا وار نا اے نبی علیہ السلام اعادہ بھی نیچ دا ارقوازم موجود ہے یوشانی نزول دارے
درين شان نزول بعدين مفسرين من كده دين مكة دي مجبارة كي آية تي وقال ربكم سرير سم مجبارة كي وقال ربكم ادعوني استجب لكم دا آية تي فالنبي صلى الله عليه نازل شو اي صحابة اكرامو في الله جل جلاله فرمائي كي زمان غواره استجب لكم زتاتو لهر شي دركم كو زمان تاتو غواره دا آية تي كده نازل شو صحابة النبي صلى الله عليه وسلم جب تاسو دعوائی چا اللہ پاک ہوئی چا کم کم زمان اسوال کوئے زی تاسو لکبلوم اے نبی علیہ السلام مجھے دا اللہ نقوال کم خواہ مخصو دیکھوا مخصو کو دیکھوا مخصو کو دیکھوا کہ نسل چلو کو اللہ نبی علیہ السلام علیہ آیت قادر اے نبی علیہ السلام دیتا ہوئے چا کم خواہ تاسو مخصو کوئے پچا زمان پاکی زی اسوال کوئے زی در درکوم اوزو پا ہر دے کے تاسو سر حاضریم دادریشن نزول مفسرین دیگری وللہ المشرق او دا اللہ دا پارا مشرق ہم نے والمغرب او دا اللہ دا پارا مغرب ہم نے یعنی کہ تاسو مشرق طرف تا موز کرو دے او تاسو مغرب طرف تا موز کرو دے اے کلوها ارضن لا طول از وقت دا اللہ دا او اللہ تاسو موز قبول کرو دے فأین ما تولو شرط چی ہم تاسو مخلو دے فسم وجه اللہ فسم حل دا وجه اللہ زاد دا اللہ موجود دے وجه المراد دلتا زاد دا اللہ دے وجہ ربے کے مقت میں لکھی بھی مخصوص کے اشرف اعضاء کے داخل نے نزد اللہ جل جلالہ وجہ ذکر کرا وجه اللہ هل تزاد دا اللہ موجود دے ان اللہ واسع علیم بے شک اللہ پاک دیر فراغ علم والے یعنی یسع فضله کل شیء فراغ دے فضیلت دا اللہ پاک ہر یو چیز تا اللہ جل جلالہ ہر یو چیز اگے فراغ کرے دے اس دا مکنی آیت دا ځان لا یاد دی او د دې شانې نزول جدا دی نبی علیه السلام چې کله مدینې منورې ته هجرت وکړو نو مدینه منوره کې یهودو د یهودو د مدینې منورې او نصاراو د نجران او شاته د مکې مکرمې چې کوم مشرکانو ډېر بد الفاظ دی یهودیانو به وي عزیر علیه السلام د الله زوی دی نعوذ بالله عیسایانو وي عیسی علیه السلام د الله زوی دی چې دوی د پلار څنګه زو پیدا کېږي ډېر بد الفاظ یې استعمالول د مکې مشرکانو وي الملائکه بنات الله دا مغنڈ ملائکی دا اللہ لون دی نعوذ باللہ دیر بد الفاظ دے اللہ نبی علیہ السلام نے آیت نازل دی دیر مکی دے مشرکان دو آیا ادید مکی دے او دید مدینی یہودیان دو آیا اولاد کو جی انسان غالی دید پارے غالی کسبال بیمار شم کسبال کمزور شم نا اولاد بمی خدمت کی اللہ ایمان مانے خود زوال رازی نا زپا اولاد سکم اولاد خود آدھا چا پکاری سان لکمزور جی اولاد بے اثر تا ولاری زپا اولاد سکم سبحانہ او زه خو داسې د قدرتونو ذات یم چې اسمانونه هم زما دپاره دي ځمکې هم زما دپاره دي چې یو انسان دپاره دومره اختیارات دي هغه په اولاد څه کوي اولاد خو چې کوم دی یو کمزور انسان غواړي لهذا الله جل جلاله د اولاد نه پاک دی په دې ټولو مشرکانو یهودیانو باندې رب په دې آیت کې راغی وقالو ویل به دې یهودیانو د مدینې منورې یا وقالو ویل به دې نصاراو د نجران یا وقالو ویل به د مکې دې مشرکانو اتخذ الله لولد الله پاک ولدا اولاد لرا یعنی عیسی علیہ السلام ذن لب سی باندې لولد نعوذ باللہ دین بس عبارت موجود دی قال اللہ اللہ پاک کو فرمائے سبحانہ پاک دی اللہ پاک دا سے نامناسب خبرنا اللہ پاک دا اولاد ضرورت دی سا لم یلد ولم یولد اللہ پاک دا سے ذات دی چنہ دا غن سو پیدا دی اونا اگت جانا پیدا دی بل لہو بلکہ دبا چی اللہ دا پارا ما حغت دی فی السماوات چی پا اسمانونو گری والارض او پا زمگو گری اے ملکن و خلقن و عبیدن ملکیتن دا اللہ دی خالقیتن پی دا اللہ دی دا طول تا دیدارم دا اللہ دی و تصرفن او دیکھ اختیارات ہم دا اللہ چلی گی پا زمگو پا اسمانونو گری بل چا اختیار میں چلی گی مگر صرف دا اللہ کل کلن طول پٹولا لہو دکے اللہ دپارا قانتون عاجزی کون کی دی تا دنیا کی کہ سمر سیزن بھی اللہ پاک کی جلت مجھے پارا گئی ہوئی ہر سیز دا دما تسبیحات ہوئی مپسیری بھی رکھنے دا دا اونے چے ولا رہا دا دا قیام پا حالت کے ولا رہا دا اونے عبادت دورے قیام دے دا شبور اس قیام کے ولا رہا اس اللہ پر ایک قادر رہے وَإِمْ مِنْ شَئِنْ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ مِنْ شَئِنْ رُولَ لَاخِلِّ اللہ وی نشتا پا دنیا کی وشی مگر الا تسبیح ہو مگر زمان تسبیحات بیانی خوی ولیکن لا تسکہون تسبیح ہو تاسو اے انسانانو دا دی اونو دا دی بودو پا تسبیحات مانے کوئی گئے نا دا دی اونے عبادت کردا قیام دی اون اشور دا اللہ پا قیام کی ولیکن دا سمر غرون جی مونگو تاسو تخکاری مفسری ہو لیکنی دی دا دی عبادت دا سجیدہ دا اون غرون طول اللہ پاک دا سجیدہ پراتی دی دارنگی دا سمر حیوانات چی دی گڑی چی لے میخی مونگی وینو دا دی طول عبادت رکو دا طول پر رکو کہ اللہ دا گور عبادت کی لگیا جی وہ موتای پر تسبیحات دنو بیگو واحد دا یو انسان دا تے
دا ټول عبادت مجموعه پدې کې رکوع شته پدې کې قیام شته پدې کې سجده شته پدې کې قومو جلسم شته سبحان الله واحد الله باز انسان دا جزا پیدا کړی چې دې دې کې رکوع ټول داخل دي کل ټول دې کې الله تا قانتون اے مطیعون ټول الله باز اطاعت کوونکي دي بدیع السماوات اللہ پاک ناشنا پیدا کون کے ناسمانوں نے والارض اور ناشنا پیدا کون کو دزم کے دیں اے موجدہما اللہ پاک دے بار وجود برکل دیں لا علام سالم سبق بغیر دمخ کے نمونینا مخ کے نمونہ دزم کے ناسمان موجود نہ ہوا اللہ پاک فا اول ظلمان دا اسمان اور دزم کے ارادہ اگنا اگر دے وجود برکل و اذا قضوا قضوا دمان ارادہ کل جی اللہ پاک ارادہ ہوگی یا و اذا قضوا کل چی فیصلو کی اللہ پاک امرن دیو کار نفا انما یقولو پس بیشک اللہ پاک او فرمائی لہو دغی کار تا کن شا نفا یقول فوراً موجود کی اب آزی مبسرین ہوئی تا اللہ پاک ارادہ وجود دے سنگ دیو کار ارادہ او کی فوراً آئیت وجود ملاوی گی فا انما یقولو پس بیشک اللہ پاک او فرمائی لہو دغی کار تا کن شا نفا یقول اگا موجود شی اس دغیمت کی آیت کے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ یوم مسئلہ بھی کرے گا دا وللہ المشرق والمغرب نفس شفا اینما تولو فتم وجہ اللہ ساسو چھے کم طرف تا مسئلہ میں نحل تزاد دا اللہ موجود دی دل تا زمان دا فکر یوم مسئلہ امام سے بھی کرے گا جدی آیت میں استعمال کرے مسئلہ زمان دا فکر دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ لکھ دی دی تکدی علاقہ کیوں خلق موجود دی جو صلی و مسجد پر آجی یا صلی سفر کے روانی اس کو الحمدللہ ہر جائے کا سانتی آجوا صلی تو رخانہ کافی پر دلے گی خب آجی وقت صلی دا سے وہ علاقی دور ہی کہ دیر چاہ پیر غرون ری یہ صلی دا سے علاقی دور غیر دیو چی دلتا کہ سوشتم نا دچانا تا بوزدن چی خانہ کافی کم طرف دا کہنے کہ اللہ کم طرف دا تا مانے دما جگر امونز وقت را گئے ماس مہین را گئے ہر یوم اس کے دمانے را گئے چونکہ دیکھو ہم اخبول غفر جی پا مانزے گی آئے تا بوزدے گی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ علیہ وسلم تو لوگ یہ تحریو کا کوشش ہوگا تو سوچو کہ چیر سے پڑی اللہ رہا روان جو زمانگا علاقہ کے حکرلہ دے طرف سوا کیا چیزہ دا سے راتو جو نکیبلن دے طرف سوا خپل ذہن جنگوا یعنی خپل سوچ اوٹے کر برابر سادا کیا کہنے کہ سور وزی کہ انسان دے برن مرتا ہو گوری اور نور دے بیزے بینٹا چلے ہو گوری تیرا نور کم طرف سوا روان دے نو گوری بائی ماس سہین دے نور دے پلا روان دے مالی کی خانہ کعبہ بے دے طرف سوا اچھلے سے خپل سوچ ہوگی اور مالی کی دے طرف سوا روان دے خدا کو آغا لاکو دے انسان رضی چکم و لاکو کی داغو نرے زنگ دیں گے ال دخل نور دے زر پنا جی دریو بجو کے دولی بجو کے بیانور پنائی انسان تا پتہ لے گی اور نور شاہ دے چھے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ علیہ کری دی تو خبر لنبی ذہن و جنگوا کہ سکنی علی کہ سک موجودی علیہ کی علیہ کو آسان رہا اگین بات بوزو کی بھئی کبلکم طرف دا اگین بھئی دیکھ واری آدیکھ والا حال تا بات موزو کی خوچ سوچتا دینا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ علیہ کری دی تو خبر کوشش ہوگا اور دا کوشش بیا وجود بیا تا موزو گا تا پتہ آیت کے داخل دے کم مقام سے دا موزو کو سم موجہ اللہ حالتا ذات دا اللہ موجود دے تا پتہ بان اللہ راٹیں گے اور پتہ بان اللہ پاک قیامت کے تانے راٹیں گے یہ خدا مسئلہ اور دیر زمانے کے گھوڑے راسان ہے اس کو دے موبائل کے مار سے ملائی گی سلی کم پر روانی گاڑی کی مدد بدلے گی یہ راستے بلدے طرف طرح کے بلدے طرف طرح اس دے وقت تم آنزت والا رہے سوچتا دینا اور دے وقت یوں علاقے والا کس رو رسے در سات بار رکعت کری دی یوں رکعت نکل دی اور آدت تو باقی در او کر دو رہے انہی مت بدے ہوا ہو اور علاقے والا کس سال باقی در لاس روی ہو خانہ کابی درست راتا ہو لی بیا بگور راتا لی گی آگا ٹیم دا یوں مجھ سے یوں رکعت نکل دی تا پخبل حال بانی دی اشوی دی یہ دو رکعت کی بگور را گر دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ لکھ دی کدی باقی دو رکعت کی رونا کر دی دی بیا بجا طول مجھ سے حادہ کر یعنی کہ اگر تعالی مٹ رہتا ہو اور تو نہ رہتا ہے اور دموز نہ بستا ہو تیرے کہ خیر ہو اگر یہ تو غلط طریقے سے ولانوی نہ اگر تو رہتا ہو اور تو رہتا ہے اس کو سنو والا رکھا تو اعادہ کے اور دنا پتک کے دوران کی طرح ہو رہے اور دموز نہ بستا اگر تو یہ روٹن چلو اگر تو تو یہ رماغ ہوتا ہو دیگو ولانوی ہوتا ہو دیگو جی گمدی موز کو دیگو خانہ کعبہ نہیں خانہ کعبہ ہو دیگو آلا دیگو اسی دیو رکھا چلے دو رکھا چلے اپا خفل حال لے آئی تا مانے گوارے عادل نہیں تھا آگا دی آئی امکی حکم تردا متوجہ ہو تاقبل تحاری ہو تاقبل کوشش کرو اس پر دیو مثلا امام سے دن نکرے گا یہ سب نہیں دیکھو ہے منزو کو یا دیکھو ہے منزو پہ یا دیکھو خپل کوشش کر دے دا سے علاقے تو رسے دو کہ سوچتا دینا منزے کے گلے برابر کو سپرانا منزو یا دیل تو مقیم ہو داغی نفس دتا یو علاقے والا ملو شو علاقے والا دتا یہ کہتا چھتا کہ منزو کو دا ہوتا غلط ہو باس امام سے بگری دی تاکہ منزو کو خدا غی نمک کتا خل کوشش کر دے اس تا بل نموز احادہ کو نمیشتا اگر کسیم تا ترخو باجن دے تا بل نموز احادہ دنشتا تک مسئلے بچی دکھے گا وللہ المشرق
او هم دا اللہ دا بارا مشرق طرف دی والمغرب او هم دا اللہ دا بارا مغرب طرف دی فا اینما تولو پس جن ریچ هم تاسو مخلوے فسما وجه اللہ حل تا موجود دی ذات اللہ ان اللہ بشک اللہ پاس واسع علیم فراغا علم والدی وقالو ويلبد مكيد مشركان اتخذ الله لولد الله فاك ولدا اولاد لرا سبحانه فاك الله فاك جداسينا مناسبا قبرنا بل له بل كي دبك الله دبارا ما هغسي زندي السماوات جفا اسمانون كدي والأرض وجفا اسمكو كدي كل داتو له دبك الله دبارا قانتون تابدار دي بديع السماوات ناشنا طريقي سرا پیدا كون كي دا اسمانون دي والأرض او ناشنا طريقي سرا پیدا كون كي دزمكو دي وإذا قدواه کرج اللہ پاک پہ سلو کی امرن نیوکار فا انما یقولو فس بے شکا اللہ پاک کو فرمائی لہو دغکارتا کن شان فا یقول حق موجود شی صدق اللہ لدی سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدك نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک اللہم نظر قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا بالجنة في القرآن اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اے رب کریم دا سمرا احکامات چی منگ بیانو دا سمرا حدیث دا حضور پاک علیہ السلام دے ملگر وورد منگ بیان دا صحابو تابین و تب تابین دا واقعات اے رب کریم بدیبان منگ دا عمل کل توفیق راگی اے رب کریم زمونږ دا درس قرآن دا خپل دربار کې قبول او منظور کی اے رب کریم په دې باندې موږ دا عمل کول توفیق راکړي اے رب کریم زمونږ دا مسجد نور په اعمالو باندې آباد کی فقال الله فقال الرسول باندې آباد کی زمونږ استاد او ملګری مسلم آباد نه راضي تاری والد سے بیمار اے رب کریم صحت کامله او الله خپل عبادت ته بار ورګي اے رب کریم دا قرآن دا درس ته برکت اے رب کریم زر تر زر اغله شفاء کامله د خپل عبادت ته بار ورګي نور چې زمونږ سم یاران دوستان ساسو مشران کے شران بری محلو کی انور محلو کی اے رب کریم سو کم جی بیماران نی نارینه یا زنانا اے رب کریم ټول ته صحت کاملا د خپل عبادت ته بار ورکی سو کم جی قرضدار دی اے رب کریم ټول ته پردو قرضونو نخلاص کی زمونږ د دې ټول ملګرو اے رب کریم ته حرمین او شریفین او زیارت بار بار نصیب کی اے رب کریم زمونږ نه ټول دعاګانې قبول کی اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.